وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. وقال الله عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. نهایت قابل قدر، قابل احترام قائد محترم، قائد انقلاب قرآنی، امیر جماعت اشاعت التوحید والسنة، شیخ القرآن و صدر وحدت المدارس الاسلامیہ پاکستان، او نور زمون شیوخ محترم په سټیج باندې ناس علماء کرام د ذلو ذمہ داران مخامخ په دې پنډال کې جمع غفیر. نن زمون دا عظیم اجتماع دا په کوم مقصد باندې دا هغه مقصد هغه مونږ تاسو ته مخې ته دی چې د قرآن او د سنت بیانونه د خپلو شیوخونه د علماء کرامونه چې هغه د ملک د مختلفو صوبونه دلته تشریف چا راوړی دی، بیانونه یې کړي دي او څوک به تشریف راوړي. د قرآن او د سنت په رڼا کې به موږ تاسو ته بیان کوي، د خپلو خیالاتو اظهار به نه، د قرآن او د سنت بیان به او د ملګرو په خپل منځ کې ملاقات. دا اجتماعات یا دنیوي لحاظ سره غم او ښادۍ کې شرکت کول، داغې ثوابونه، داغې نورې فایدې دا په خپل ځای دي. یوه فایده بقول د شیخ القرآن نور الله مرقده وی که په دې شورا کې نور اسم ونشي نو مرګري خپل منځ کې ملاقاتو کې د یو بل د حال نه خبر شي. او بیا عزتمندو مونږ تاسو الله تبارک و تعالی په دې کائنات کې انسانان پیدا کړي او اولنې انسان چې دی هغه آدم علیه السلام دی. زمونږ ستاسو د پیدایش د تخلیق انسان، د پیدایش د انسان مقصد څه دی؟ نو هغه د خپلو خیالاتو په اظهار کې یا نور چې چا د دې څه مقصدم بیان کړی دی هغه به د هغې د خیال او د هغې د ګمان مطابق کتلی شي. که د قرآن او د سنت سره برابر وي خو ټیک به وي، که نه دا به د هغې خپل خیال او ګمان وي. کم کتاب چې الله تبارک و تعالی نبی صلی الله علیه وسلم ته نازل کړی دی او هغې ته دا فرمایلی و چې تخرج الناس من الظلمات الى النور، ته خلق د تیارونه رڼا ته په دې کتاب په ذریعه باندې راوباسې. نو چې داسې عظیم کتاب د عظیم ذات د طرف نه، عظیم کتاب عظیم هستی ته عظیم فرشتې راوړی دی، نو په هغې کې به زما ستا د پیدایش او د ژوند مقصد خامخه ذکر وي. او الله تبارک و تعالی زما ستا نه دا تپوس هم کوي چې افحسبتم انما خلقناکم عبثا، آیا تاسو دا ګمان کوئ چې تاسو ما بے فایدې پیدا کړی او یا تاسو دا خیال دی چې دا کائنات دا بے فایدې دي؟ نه،
ستا د پیدایشم یو مقصد دی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً الله تبارک و تعالی فرمایي چې زه د مځکه کې خلیفه پیدا کوم چې هغه به زما احکام دې باندې په خپل ایمان ساتي په دغه کتاب به عمل کوي او دا به بیا نافذ کوي بیا د نفاذ هغه مختلفې درجې دي بحیثیت د یو حکمران داغي قانون به دی لاګو کوي د قرآن او د سنت بحیثیت د یو عالم داغي تعلیم پوهه به د خلقو ته ورکوي څنګه چې حضرت شیخ دا د الله کتاب ما او تا ته او زمونږ نه مخکې په زرګونو شاګردانو ته وښود او هغه سلسله تسلسل جاری دی تر اوسه پورې او دا مرکز داغي په هغه اخلاص باندې آباد دی اوسه پورې چې هغې د الله د کتاب هغه حق چې دی هغه ادا کو وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا پدې کې چې شیخ علامه ابن قیم رحمه الله کوم شپږ خبرې لیکلې دي پاره کې یو دا چې قرآن باندې ایمان راوړل دا د قرآن حق دی قرآن الفاظ صحیح زده کول دریم د قرآن معنا زده کول او سلورم دی باندې عمل کول پنځم دا بل ته رسول شپږم دا د ژوند قانون جوړول دا شپږو واړو خبرو باندې حضرت شیخ نور الله مرقده هغې عمل وکړه زمونږ د عوام په تشریف یو ایمان دی دا پنځه خبرې د دې مونږ کې کمې دی دا خپلول دي نو د انسان الله پاک په مځکه کې د خپلو احکامو باندې ایمان راوړلو او عمل کولو او د دې د نافذ کولو د پاره الله پیدا کړی دی او د دې وجه نه آدم علیه السلام چې کله الله پاک د جنت نه داغه تشکیل کوي دنیا ته نو فرمایي فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون تزي دنیا ته تا ته به زماره طرف نه هدایت راځي چې هغه د دوو سیزونو نوم دی د کتاب الله او د رسول الله د قرآن او د سنت په دې وخت کې چې څوک د الله کتاب پسې د پیغمبر سنت پسې روان شو دا دغه د ژوند مقصد خپل کو او د باندې به سیاره او غم نه وي بالفاظ دیگر وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله فرمایي ما دا پیریان او انسانان ندی پیدا کړي مگر دا ما د خپل عبادت د پاره پیدا کړي او ستاسو په مخ کې لکه د نور په مخ کې دیوا ليعبدون الا ليعرفون دې لپاره چې دوی ما وپېژني د امام غزالی رحمه الله بارک راضی چې کله نظام الملک اغا مدرسه نظامیه یا نظامیه یونیورسٹی دا په عراق کې جوړ کړله هغه وخت کې د بادشاہ دربارونه دا په علماو باندې په نیکانو خلقو باندې خېستو او آباد بو د دین سره مینه او محبت نو امام غزالی رحمه الله د دغه مدرسې د دغه یونیورسيټي پاولنو شاګردانو کې دي تقریبا کال پس نظام الملک راضی او د دغه مدرسې معاینه کوي د بیل بیل طالب نه تپوس کوي چې ستا مقصد څه دی چې ته دا سبق وای علم حاصلې دی کې نو هغه څوک د جج ویو څوک د کمشنر ویو څوک د بل افسر ویو وای زمون پلاران په دې دی عہدو باندې دي مونږ دا سبق د دې لپاره وایو
چې مونږ ته هغه عهدې پاتې شي په کور کې. داسې یو ګوټ ته یو هلک ناست دی مطالعه کوي، دا بادشاه راغی د هغه نه تپوس کوي، هغه سر هم نه اوچتوي، بیا ورته وایي یو میلمه ستا خواته ولاړ دی تا نه صرف یو تپوس کوي. هغه سر راوچت که وی ته دا دومره محنت دا علم څه دپاره حاصلی؟ امام غزالی رحمه الله ورته فرمایي زه د دې دپاره حاصلومه چې زه ځان وپېژنم، زه الله وپېژنم. الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. هوښیار انسان هغه دی چې دې ځان وپېژني. او من عرف نفسه عرف ربه. چا چې خپل ځان وپېژنده دی به خپل رب هم وپېژني. نظام الملک هغه وایي دا مدرسه ما روانوله، ځکه د دې سټوډنټانو نیت چې دی نو هغه خالص نه دی، هغه د دنیا دپاره دی. هغه د قیامت په نښو کې هم دا یوه نښه راځي چې علم دا به د دنیا دپاره خلق زده کوي. د تعلیم مقصد خدا دی چې انسان کې یو شعور پیدا شي، انسان الله وپېژني، معاشره وپېژني، مشر کشر وپېژني. زمونږ د دنیایي تعلیم مقصد هم هغه پیسه ګټل دي چې ما ته پې ښه نوکري میلاو شي، او د هغې نورو سټوډنټانو مقصد هم دا و. نظام الملک فرمایي چې ما دا مدرسه روانوله، تاسو 100 طلبای سټوډنټانې په دې یونیورسټۍ کې دې مدرسه کې، خو یو سته پکې مخلص ستا د وجې نه زه دا نه روانومه. د دې وجې نه علامه اقبال د هغې باره کې فرمایي وہی رسم ازاں رہ گئی روحی بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقینی غزالی نہ رہی. دا ازان اغا الفاظ خود دہراویگی، خود بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پزڑے کی چکم دردو او دا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، دا الفاظ او د اذان د ویلو دا اعزاز چې هغه ته د څومره مصیبتونو نه پس میلاو شوی و، نو هغه درد هغه مزه زما ستا په اذان ویلو کې نشته دی، تش الفاظ دهراو. او امام غزالی رحمه الله چې فلسفه په کوم نیت باندې ویلې وه چې هغه د دین خدمتو، نن زما ستا فلسفیان خو چې مسلمانان به یې اول نه، خو چې فلسفه ووایي هغه به بیا ګمراه شي، بیا به دهریان شي، بیا به څه شي، بیا به څه شي. الله دې ته مونږ ته امن راکړي. عزتمندو ما عرض دا کو چې زمونږ ستاسو د ژوند مقصد څه شی دی؟ هغه د الله عبادت دی، د الله بندګي ده. تبلیغ والا خبره کوي وایي زمونږ ستاسو د دنیا آخرت کامیابی په پوره دین کې ده، او پوره دین چې دی دا د دوو خبرو نوم دی، د الله د حکمونو او د نبی صلی الله علیه وسلم د طریقو. وی اوس به دا زمونږ ستاسو ژوند کې څنګه راځي؟ دا به محنت سره راځي. او څنګه محنت سره به راځي؟ څنګه محنت چې نبی صلی الله علیه وسلم کړو، څنګه محنت چې صحابه کرامو کړو، څنګه محنت چې تابعین او تبع تابعین او ائمه او مجتهدین کړو، او څنګه خدمت چې زمونږ حضرت شیخ نور الله مرقده او داغي شاگردان کوي. نو دا محنت دی، دا په دې زمانه کې د حضرت شیخ د قرآن محنت دی. نو قرآن خور شو که خور نشو؟ خور شو که نه؟ زمونږ په دې صوبه کې نه، په دې ټول ملک کې قرآن کریم درسونه خواره شو. او دا اعزاز الله مونږ ته راکړی دی چې کوم ځای د قرآن کریم درس کېږي نو خلق وایي چې دا به اشاعتي وي او دا به پنجپیرې وي. او هغه داسې خور شو، داسې چې پخوا به دې ته خلقو ګناه ویله، کفر به یې ورته ویله. نن الله پاک د شیخ د محنت د وجې نه چې هغې دا د خپل ژوند مقصد وګرځو، د هغه وجې نه الله پاک قرآن کریم هغې له هم په لاس کې ورکړو، هغې هم د قرآن کریم درسونه کوي. عزتمندو
الله تبارک وتعالى ټل فیصله کوي وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه زما دا فیصله ده چې عبادت ته چې ما کوم مقصد د پاره پیدا کړی اقا مقصد بخپل کې د دې مقصد نه به اخوا دی خوانه زی او داوله ولقد كرمنا بني آدم ولقد خلقنا الانسان في احسن تقويم انسان ما ته د کائنات تاج پیدا کړی د دې سردار می پیدا کړی دې کې ما تعالی عزت در کړې دې بیا ته چې کوم مقصد د پاره دا عزت بتا ته علم ملاويږي چې ته دغه مقصد خپل کې نو بیا وسوي اولئک خیر البریه دا بهترین مخلوق وي او کچریتا دغه مقصد خپل نکو اولئک شر البریه دا بیا بدترین مخلوق دی د الله په مخلوق کې عزت مندو داس قرآن کریم کی اللہ فرمائی دا منتاسو قبول کری دا وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدم زما استاد روحوننا اللہ دا وعدا غست دا او اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسان دیمزکا و اسمان انکار کرے دے ماوتا دا خپل جون مقصد چھ دے کم مقصد د پاره چې مونږ الله پیدا کولو او پیدا کړیو هغه مقصد ما او تا الله سره وعده کړی دا چې الله تاسو کو الست بربکم زستاسو رب یم او کنا نو مونږ تاسو ټول ورته ویل دی بلا بشک کای د دغه وعده د یادګرنې د پاره الله تبارک وتعالى فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون او بیا داغه د یادګرنې د پاره چې کوم پیغمبروم الله را لګلې دي ولقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله دا سلسله والى عاد اخاهم هودا فقال يا قوم اعبدوا الله والى ثمود اخاهم صالحا فقال يا قوم اعبدوا الله چې کوم پیغمبروم راغلې دي هغه دا مقصد او هغه وعده د خپل زمانه کې خپل امت ته دا یاد کړی دا لہذا کدا چر مونږ تاسو هیر کړل کنا نو بیا اول انسان اول ناس نو بیا هغه خبره مونږ تاسو ته رانشي الله تبارک وتعالى دې د ژوند دا مقصد چې کوم مقصد د پاره الله مونږ پیدا کړیو هغه مقصد د خپلولو توفیق دی الله مونږ لرا کی داغه اسباب او داغه وس الله مونږ لرا کړي تبلیغیان غش لتلیو یو کستوی جمعه ترا شاغوي زما شواروز کې دعا منځونه وس کیږي زیات می وس نکیږي تنگول بنه کوي انسان چې الله پیدا کړي دي کم زمانہ کی کم دن چرا لے گلے دے داغے وسم اللہ دی انسان لور کر دے اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين جزاكم الله خير